بم بلاست باندې د دا ول بم بلاست مج چې مج د خپل د جمیل مز وکي د جمیل مانځه سره مج را روان ولو بازار خو ته زمج یو بایو دغه د ګټونه مج اخسن په بازار ته مج راز ما بابا ما ته د مخ ویل چې الله سم نه درځ چ کوټ ولار هغه مچ بده د سلینګ کمپلیکس د پمپ سره مور سره چې د ور کارت سولو چې د لږ مخ ته ولار ټریفیک جام سو ټریفیک چې جام سو د ماکا وسول زه چې ګبرا سم چې ما دروازه خلاصه کړه راووتلم از ما بابا په ګاډي کې پساول یو ګاډي د ګاډي دروازه نه خلاصه اخر ما بابا ما د شیت چې ما راوېس بیا مې سدن کمپلیکس ته ولاړ ځان ټول چې ستاد د غاډي رک پرې دي چې ستاد دلته علاج نه سي کې ته ولاړ سه مشته نو زه از ما یو مشر بای اجمل نیمې دی هغه ژر ژر زه سیمچ هسپتال ته راوسم او زه د پاک پوج ډېر شکرګزار یم اور زده دوی شکریہ ادا کرو.